ما او تا خپل ځان ته سوچ و موږ په زړه کې دنیا څونه ځان پیدا کړی دی چې هر څه سوچ وکړو هر څه سوچ وکړو د هر چا سره کښېنې بس دا د غم پیسې دا د غم ډالر دا د غم کاروبار دی بس د په زړه کې دی افسوس پر موږ باندې 40 ساعته الله موږ ته څومره ښایسته ژوند راکړی دی په کور کې اوسې بچیان درسره دي د ماښام یو ګوله پر ځای ده بجای د دې چې ته د الله ذکر وکړې د خدای خوف او ویره زړه ته راولې بس د ده سوچ په دې کې باندې څنګه به سرمایه ډېره کړم هغه کانټینران چې مې را روان دي دا خو ما ډالر په دنیا رانیولي اوس یې په دنیا ورکړم نو به څو به خرڅ بس په دې سوچ کې ولکه یا د اولاد په مینه پوهېږي یا د بیبي په مینه پوهېږي یا د مور په مینه پوهېږي یا د سرخان د ډوډۍ په خوند پوهېږي افسوس موږ د ځان څخه د دنیا چوکیداران جوړ کړي داسې نه ده په کار څه پر الله پرېږده ای الله ما ته دې را رسولې ده رازق ذات ته زما دې په خدای قسم وي چې الله ستا په قسمت کې نه یې لیکلی چې در جاپانه نه د دنیا در کنج کنجه وزغلې که دع پیدا کړي کوم شی چې ستا په قسمت کې لیکلی وي هغه به تا ته رسېږي لیکن که دې په قسمت نه و څه وي یا تاوان درته راغلی و ستا په سوچ و فکر یې 10 زره ولاکه دې نو نور ولې سوچ په خراب دی خو الله ته متوجه سه الله پاک جل جلاله ته ټول ځان وسپاره که د هغه پیسې تا عربو ته ورسولې په عربونو پیسې تا پیدا کړه لیکن چې ته مالک شوې په هغه ځای مړ شوې بیا ته څه کوې دا پیسې به چا ته پاتې عیاشانې به څوک پکې کوي خرمستۍ به څوک پکې کوي دا بیا نور ته پاتې لږ سوچ کول پکار موږ ته بیخي د دنیا غم اخیستی بیخي د دنیا مینې مړه کړي قسم دې په خدای چې د هر یوه ته ګورې مخې دې ژاړي دا غټ کاروباریان ډالر ولاړې اسمان ته وختې زه دې وخندم ما ته دې تعجب ورسي دا نه چې اوس ما په دې خوا نه ده بد خوا خو مې په بده ده لیکن دا د دې د زړه محبت ته ظاهرانه څومره مینه دې ستا د دنیا سره د خدای الله دې په ير کړي تاسو سوچ فکر موږ ته د یوې معاشرې خلک تو خدای دا خلک چې په لمانځه ولاړ دي دا په لمانځه پوهېږي د دې په زړه کې د خدای تبارک وتعالی هغه د لمانځه چې کوم راز دی هغه پروت دی نه په لمانځه باندې ولاړ دي سوچ په هغه شي کې باندې ولې موږ دا کوو تاسو زموږ تاریخ وګورئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم مینه د دنیا سره وګوره هغه څه رقم وه خو موږ مسلمانان یو د هغه نبي امتیان یو په موږ څه باندې په موږ څه وسوه وجه یوازې او یوازې دا ده چې انسان باید د زړه څخه د دنیا محبت وباسي د دنیا محبت مثال یو سړی ښایسته ماڼۍ جوړه کړي ښایسته محل جوړ کړي په دغه محل کې تشناب بیادبي ما د مسجد ته مخه نه دا محل پوره دی نه دی پوره د ضرورت ځای نه وي پکې دا محل ته خلک پوره نه وایي دا څنګه دونې خرچه کړی دی یو دا ضرورت ځای له نه پکې جوړ کړی لیکن دا ټول محل هم د ضرورت ځای دپاره جوړوي نه جوړوي د ده دا فکر دی چې زه به بیا د ضرورت په ځای کې آرام هم کوم بیدېږم دې هم خوب هم کوم هر څه به کوم نو بیا خو دې یوازې هغه جوړ کړي د کوم ماحول څه جوړوي د دنیا مثال دا رقم د دغه محل مثال د الله جل جلاله سره مینه محبت او د دغه بیت الخلا او د تشناب او د ضرورت ته ځای مثال دنیا ده د دې بغیر موږ ګزاره نه لرو د دې بغیر محل نه دی په دنیا کې اوسېدل د دې بغیر راکړلی نه شي کړی او که غواړې چې ابدي ژوند وکړې د کامیابۍ ژوند وکړې بیا هلته کولی شې بیا هلته کولی شې چې ستا په زړه کې د محل مینه یې د هغه ارضي وي په کار دا رقم ده نن موږ غیر ضروري شان ته ضرورت ویلی دی موږ غیر ضروري ته ضرورت نه ویلی دی